واکنش‌های تند داخلی و بین المللی به حمله انتحاری در محفل عروسی در کابل. حمله انتحاری در تالار عروسی شهر دبی که در آن 1200 تن مهمان بودند شمار زیاد را به خاک و خون کشیده و خانواده‌های زیاد را بر گلیم غم نشاندند. در این رویداد 63 تن به شمول زنان و کودکان جان باختند و 182 تن دیگر زخم برداشتند، در حالی که منابع در امنیت ملی به رسانه‌ها گفتند که این حمله کار طالبان بوده، اما داعش با نشر اعلامیه مسئولیت این رویداد را پذیرفته است و گفته که در این حمله شیعیان را آماج قرار داده است. این حمله با واکنش‌های تند داخلی و جهانی از جمله رئیس جمهور غنی، رئیس اجراییه، طالبان، آمریکا، اتحادیه اروپا، آلمان و دیگر کشورها و سازمان‌های بین المللی روبرو شده است. اما مسئول این حمله کیست و چرا این بار تروریستان محفل عروسی را در کابل آماج قرار دادند؟ من رازقیار هستم. ترکمین صاحب، تاسو فکر کوئ د دغسې بریدونو پیام څه کېدلی سي د افغانستان خلکو ته حکومت؟ مننه تاسو درنو سلامونه. د پیښې شهیدانو ته د خدای پاک جنت فردوس نصیب کړي او ټپیانو ته عاجله شفا غواړم. واقعا یو دردونکې پیښه وه او د نورو پیښو څخه بیله پیښه وه. موږ د داسې پیښو ډېر کم شاهدان یو چې په مطلق یو ملکي ساحه کې چېرته چې واده دی او هلته هیڅ نوع نظامي ځواکونه، حکومتي ځواکونه، هیڅوک هلته وجود نه لري او داسې یو پیښه کېږي. دا یو عادي پیښه نه ده، دا باید وڅېړل سي، چون د مختلف ابعاد کېدای سي ولري. موږ په اوس وخت کې په یو داسې حالت کې چې سیاسیون مو پر یو سیاسي دورايي باندې قرار لري چې کوم لوري ته ولاړ سي او کوم لوري انتخاب کړي. په داسې یو حالت کې پر ملکي کسانو باندې په دومره بې رحمانه شکل باندې برید کیږي، دا مسله عادي باید ونه ګڼل سي. خو په تاسف سره کله چې زه وایم چې عادي ونه ګڼل سي، باید یو څوک دا بررسي کړي. که څه هم دا ښه خبره نه ده چې تر پیښې وروسته بیا بررسیانې کوو. 18 کاله مو په بررسیانو تېر سوي دي، تر اوسه پورې موږ دا تشخیص نه کړل چې څه وکړو، څنګه یې مخنیوی وکړو او دا کار چا کړی دی. او د دې تمه هم نه لرم چې د بررسۍ لپاره موږ څوک ولرو، ځکه دلته چارواکي د دې لپاره نه دي راغلي چې عام ولس دې وساتي، د هغو حفاظت دې وکړي. که همدا اوس تاسې ولاړ سئ د کابینې وزیران یو یو وګورئ، اکثریت وزیران هم دلته نسته. هغوی خارج کې دغه رخصتي تېروي، ځکه د هغوی کورنۍ په خارج کې دي، د هغوی اولادونه په خارج کې دي. د یو چارواکي کورنۍ، اولادونه او بچیان چې په خارج کې هغه زما درد نسي درکولی او نه د یو افغان درد درکولی سي چې هغوی په وینو کې پراته او دی د هغه لپاره د هغه د حفاظت لپاره کار وکړي، او نه به دا اخري حمله یې چې هم په داسې بې رحمانه شکل باندې کېږي. پولیس د سړک پر سر باندې چې 24 ساعته درولی دی، هغه هم یو افغان ځوان دی، هغه بیچاره قرباني ورکوي، هغه په ډېر خراب شرایطو کې خپل دنده په ډېر صداقت باندې مخ ته وړي. ستونزه په رهبرۍ کې ده، رهبرۍ کې نه احساس ده، نه وطن دوستي شته، نه وجدان شته او نه درد لري ادا کسان. دا فقط ریبوټ غوندې دلته راغلي دي د چور لپاره، خپل چور کوي دلته، پیسې ټولوي، په غر کې خپل اولادو ته هستي او هلته ښه ژوند غواړي تېر کړي. هیڅ نوع د وطن دوستي احساس دلته وجود نه لري. کوای هم در دغه پیښې وروسته به امنیت ملي رئیس استعفا ورکولی، وزیر داخلیه به استعفا ورکولی او نور ټول مسؤلین چې په دې برخه کې مسؤلیت دی باید استعفا ورکړی وای. خو زه مطمئن یم چې هغوی شاید په دې باندې خبر ونی او که خبرې د پوسټ څخه هم نه موښتلي. که موښتې وای دا پیښه به بررسي سوې وای او د دې په ورته پیښو باندې مخنیوی باید سوی وای. هیڅ نوع درد دلته وجود نه لري، هیڅ نوع احساس وجود نه لري، هیڅ نوع مسلکیت وجود نه لري په دغه ادارو کې چې هغوی دې د داسې پیښو مخنیوی وکړي. یو پولیس نشي کولی چې د سړک پر سر باندې یو انتحاري ونیسي یا د یو بم مخنیوی وکړي. 18 کاله کېږي موږ په مختلفو سیمو کې چک پوینټونه لرو، په زرهاو نظامي ځواکونو مالته اچولي دي. د دغو ارزیابي باید وسي چې دې چک پوینټونو نتیجه ورکړې ده که نه ده ورکړې. اوس په دې نه پاس هم که موږ فکر وکړو په کال کې 15 میلیارده ډالر امریکایان د حکومت ته ورکوي چې دوی د خلکو امنیت ونیسي، بیا هم دوی پکې پاتې راځي. اوس دې برید ته وګورئ، تر ده نوره غټه فاجعه نه کېږي په کابل کې.
په تاسف فکر سره وکړئ چې دغه طالبان یا داعش هر چا څه کړی بم اتوم ورسره راغله استفاده یې ترې وکړه نو خلکو ته په تاسف سره چې نه یوازې د امریکایانو یا نورو بهرنیانو مرستې چې افغانستان ته راځي غلا کېږي او دا خلک نه په مړېږي بلکې د افغانستان عواید 70 سلنه د 18 کاله کېږي چې شخصي جیبو ته ځي او دا خلک خپل کارونه کوي او بالاخره پایله هم دا کېږي چې ملکیان حتی په واده کې په مسجد کې د سړک په سر زه په خپل کور کې محفوظ نه یم د سړک پر سر باندې محفوظ نه یم په واده کې محفوظ نه یم په مسجد کې محفوظ نه یم او دا ستا مسؤلیت دی چې باید دا خلک محفوظ کړي او دا کار چې ته نسې کولی بیا د چیش لپاره ناست یې په چوکۍ باندې د خپرونې پاتې برخه اوس دلته کمین صاحب که وضعیت ته موږ مثلا ښه ځیر سو دغه برید مستقیما په خلکو باندې برید ده او د اساسي قانون د لحاظ نه د حکومت وظیفه دا ده چې د خلکو نه باید دفاع وکړي هغه څوک چې خلکو سره دښمني لري باید هغوی حداقل د منځ نه ویسي تاسو دلته وګورئ خلک وایي وحشت و هم خلک په فیسبوکو کې حتما تاسو تعقیبوئ ټول وایي وحشت و په ښار کې ور وګرځئ ټول خلک وحشت زده سوي حداقل 300 نفر تیره شپه په کابل کې یا ژوند خپل د لاسه ورکړی یا لاس د لاسه ورکړی یا زخمی ده روحي او رواني دا تکلیفونه خو ورسره څه کوي ولسمشر راځي تنها تطبیق کوي اجرایه رئیس راځي تنها تطبیق کوي فکر نه کوي چې دا باید یو جدي وڅېړل سي چا چې دا کار کړی باید په اړه تصمیم ونیسي حتی دا که پاکستان کوي که ایران کوي که هر څوک دقیقا ما مخکې اشاره وکړه چې د دې برید هغه طریقه بیله وه د یو نیم لسیزه په اوږدو کې طالبانو چې څومره بریدونه کړي دي هغوی په شکل نظامیان هدف ګرځولي تر څنګ کې ملکي کسان تللي کېږي خو دا برید مستقیما پر خلکو او طالبانو هم دا مسله رد کړې ده نو باید هم وڅېړل سي چې څوک دی د دې برید تر شا آیا په داخل کې د افغانستان یو سیاسي ډله ده غواړي چې تشنج جوړ کړي د انتخابات او د سولې په دې مسله کې آیا له بهر څخه دا مسله راغلې ده او که یو بل لاس دی دلته چې دا دقیقا باید وڅېړل سي خو څوک به څېړي ستا د امنیتي ملي رئیس په انتخاباتو باندې اخته دی هم دا اوس ناستې کمپاینونه شروع کړي دي اوس ته ورځې هغه تا د کمپاین دفتر درکوي ستا نور امنیتي ارګانونه ټول په خپلو کارو باندې اخته دي په خپلو بزنسو باندې اخته دي هغوی دا کار نسي کولی زه نه پوهېږم چې کم عقل سالم دی چې بیا د دې کسانو څخه د دې تمه لري چې 15 کاله به نور دوی موږ محفوظه وساتي هر ورځ تاسې 200 څخه 1.5 نفره قرباني ورکوي افغانان قرباني ورکوي دا په 40 کلونو کې دردونکی حالت دی چې پر موږ باندې تېرېږي هر ورځ 200 کورنۍ بې سرپرسته کېږي خو دلته هېڅ څوک هم نشته چې په دې اړه باندې فکر حتی وکړي زه که چیرې دې خلکو واقعا یو درد درلودی وجدان یې درلودی باید استعفا یې ورکړې وای که چیرې دا خلک درد ولري نور باید له دې مسایلو څخه تېر تنها فکر نه کوئ دلته استعفا د خلکو درد نه ده وکوي دغه کسان باید څارنوالۍ ته معرفي سي جرمي جنایتونه دوی نسي کنټرولولی په ښار کې مثلا مشخصا په کابل کې تاسو وګورئ جنایي جرمونو سطح چیرته رسېدلې د برید د حملې انتحاري بریدونو دوی مخه نسي نیولی ترورونه دوی نسي کنټرولولی فکر نه کوئ چې دوی زیاتي پاتې راغلي ولسي جرګه د اقل باید د دوی په اړه نور تصمیم ونیسي دقیقا چون ولسي جرګه هم په رخصتیو کې د خپل فعالیتونه لري اکثره وکیل صاحبان په ګروپي شکل باندې د موضوع د حل لپاره د اساسي حل لپاره اخته دي او خپل کارونه کوي دلته ستونزه دا ده چې هر څه نمایشي مخ ته ځي تاسې مخکې اشاره وکړه چې په ښارونو کې حتی هیڅ محفوظ نه دي زه د هغه چا څخه چې تاسې ادعا کوئ چې مخالف دی تروریست دی غل دی له هغه څخه ګیله نه لرم چې هغه راځي هغه د هغه وظیفه ده چې باید راسي دلته انسانان ووژني ستا وظیفه څه ده د یو مسؤل په صفت باندې چې خپل مسؤلیت ادا کړي که ته مسؤلیت نسي ادا کولی حتما نه دي چې ته پر دې وزارت باندې کښېنې که مسؤلیت نسي ادا کولی حتما نه دي ستا نه ځای چې ته امنیت ملي رئیس واوسې په زور باندې واوسې او دلته کښېنې پر دې چوکۍ باندې نصب واوسې که کار نسي کولی لطفا دلته ډېر خلک نور شته یا که هغه هم نسي کولی اجازه ورکړي خلکو ته چې هغوی خپل امنیت ونیسي د خلکو مو لاسونه تړلي دي اولته مو ټولې لارې پرایله کړي دي خلک پر میدان پرېښي له هرې خوا څخه ټکول کېږي تاسې ګورئ په ښارونو کې هېڅ نوع مسؤلیت نشته هېڅ نوع امنیت نشته همدا اوس هېڅ څوک په خپل کور کې محفوظ نه دی پر سړک باندې په دکان کې په خپل تجارت کې هېڅ نوع حفاظت وجود نه لري ټول خلک د تاثیر لاندې دي په یو ډېر بد حالت کې دي خو دلته نمایشي کارونه کېږي
ما مخکې پر همدغه میز باندې اشاره کړې ده ستاسې د ارشد معین د وزارت داخلې په جلال آباد کې یو ماشوم اختطافېږي دی له دې ځای څخه په طیارو کې ورځي حال دا چې په کابل کې د ورځې 3 نفر اختطافېږي په کابل پر واټو باندې خلک ویشتل کېږي. تاسو اشاره وکړئ کمین صاحب تاسو حتما د جبار ثابت مرکه لیدلې یو خصوصي بل شبکې سره مرکه لرله وایي دا سړی ما سره بندي و دلته بیا د ولسي جرګې د یو غړي نوم یې مخکیني واخیست هغه راغی راته یې ویلې د ډالرو پیشنهاد راته وکړ نه پوهېږم 9,000 ډالر وایي زه در کوم دا سړی خوشې کړه دا سړی وایي درکې خپله د موین د ارشد ښوده دوی دا پیسې دې کمه کړي بالاخره 2-3 دوسیې دا سړی لري په څرنګوالۍ کې اوس پر هغه باندې سترګې پټېږي له محبت څخه هغه کس چې د دې حکومت په سر کې چلنج ورکول کېدي چې د کابل بانک موضوع زموږ لپاره حیثیت دی دا زموږ ډېر سور خط دی هغه راایستل کېږي په ټول دنیا کې غوغا ده حتی د امریکا سفیر هم وایي چې دا زما لپاره یو دردونکی خبر دی چې په دې شکل باندې کېږي هغه ټول افغان ولس ته د تانې په شکل وایي چې بیلیونه ډالر راغله او شخصي جیبو ته ولاړل دغه سول د موین ارشد دوسیې د ظلم دوسیې د اختلاس دوسیې د غلا دوسیې د موټرانو زړې موټرانو دا مسایل دي پر دې سترګې پټېږي او دغه کېږي انتخاباتو په کمیسیونو کې د اصلاح په نامه باندې 90% ټول هغه غله ناست دي چې د هغې څو ورځې مخکې انتخاباتو کې غلاوې کړي دي ویډیوګانې سته عکسونه سته رسنۍ سپانسر په فیسبوک کې ورباندې چلیږي خو هغه مقرریږي اوس هم ناست ټول خلکو سترګې ورپټې کړي دي دا په دې معنی چې دلته درد نشته دلته د پیسو ټیلیدو معامله ده همدا اوس په میلیونهاو افغانۍ هره ورځ د انتخاباتو په نامه باندې مصرفېږي دا پیسې له کومې خوا راغلي د همدغه ولس څخه یې ټولې کړي. کمین صاحب تاسو هم ورته مخکې اشاره وکړه ښاغلی عظیمي هم ورته اشاره وکړه چې ضعف مشخصا په حکومت کې ده خپله ولسمشر سمه رهبري نه لري د امنیت شورا سلاکار وګورئ فامیل یا دلته شته یا نسته که دلته هم اوسي په زرې موټرو کې ګرځي دفتر شاوخوا ته نه تیږې راتاو دي حتی ویل کېږي چې د تشنابو دروازې به هم شاید زرې اوس په دغسې یو وضعیت کې ټول د خلکو هغه پام او هغه سترګې د ولسي جرګې غړو ته پاتې خپل استازو ته پاتې تاسو بالاخره څه کوئ په داسې وضعیت ولسي جرګه اجرایي ارګان نه دی ولې حداقل پوښتنه ترېنه کولی شئ دقیقاً تاسو کولی شئ ولسمشر نظارت محکمې زموږ ته حق دی بله او ولسي جرګې ثابته هم کړل چې هیڅ کله در تاثیر لاندې هم نه راځي په دې وروستیو کې تاسو وویل چې ځینې مسایل چې باید په ملي شکل باندې هغوی ته د ملي ګټو په چوکاټ کې ورته کتل سوی په هغه شکل اجرات کړي دي او هیڅ طاقت به موږ چپ نه کړی سي همدا اوس چې زه ستا سره ناست یم دا واقعیتونه درته وایم دا د ولس درد دی چې زه دلته راوړم ولی فکر نه کوئ دا کافي نه ده د دونه باید تاسو پوښتنه وکړئ جدي پوښتنه ترېنه وکړئ دقیقاً نه یوازې دا بلکې پر دې باندې ما مخکې ویل چې ګروپونه کار کوي او دا مسله تر هغه وخته پورې کوو چې دا کسان زموږ سره مخامخ شیني او خبرې راسره وکړي او ټول مسایل راته کښېږدي پر میز باندې که دا کار نه کوي موږ ولس سماده کوو تاسې ګورئ موږ 18 کاله نارې وو چې د افغانستان جګړه استخباراتي ده کله چې د افغانستان جګړه استخباراتي نارې وي په دې معنی چې باید پر استخباراتو پانګونه وکړي که چیرې ستاسو د استخباراتو مشر په انتخاباتو اخته یي او نور معینانو کسانو مامورین یې ټول غیر مسلکي کسان له دې څخه زه د چیش تقاضا وکړم تاسې ګورئ دا موضوع پټېږي دې ته ډېر عادي رنګ ورکول کېږي دا یو ډېره غټه موضوع ده دلته انسانان تباه سوي دي او دا د هر فامیل پورې اړه لري د یوې کورنۍ 14 نفره په دې کې ژوند د لاس ورکړی وي خو دې موضوع ته عادي رنګ ورکول کېږي دا عادي موضوع نه دا مستقیما پر ولس باندې برید سوی دی دې ته باید عادي ونه کتل سي همدا اوس باید د افغانستان بیرغ نیم ځوړند وای همدا اوس باید د افغانستان حکومت په دنیا کې چغې وهلې وای چې پر موږ باندې څه حالت دی خو د انتخاباتو په خاطر د خپل ګټو په خاطر باندې دا مسله همداسې پټه پاتېږي تېرې او موږ چاته اجازه نه ورکوو چې داسې مسایل د ولس د سترګو او دنیاوالو څخه پټ کړي.